شرق میلمه زنګړی میلمه د شرق پس د لوی او مهربانو په سپیشل نامه د شرق میلمه د خبرونه درنو دونکو مینوالو او خوګورینکو سلامونه نیک پرزوینه میمنې دوستانو خوشاله چې زلبې فلسفه تاسو په دغه خدمت کې حضور لرم او تاسو ته د شرق میلمه خبرونه وړاندې کوم قدرمندو دونکو درنو مینوالو د شرق میلمه د خبرونه دغه سره تاسو د شرق میلمه د خبرونه پاک لا په پرول معلومات لري چې په خبرونه کې زموږ سره د هیواد او هم د سیمې سیاسي فرهنګي ټولنیز او همدارنګ ادبي سری غړون کوي او د دې سیرو د ژوند پاک لا د فعالیتونو پاک لا د اهداف پاک لا همدارنګ د دې خاطراتو پاک لا تاسو درنو هیوادوال ته معلومات وړاندې کوو یعنی دوستانو موږ په دې خبرونه کې مختلف اړخونه لرو چې په مختلفو اړخونو باندې بحث کوو دوستانو قدرمندو دیدونکو درنو اوریدونکو راځي چې په ګډه سره وګورو چې دې ونی د شرق ملمه خبرونه کې د شرق ملمه په سټوډیو کې زموږ سره څوک ګډونوال دی او څوک ملمه دی به هم زموږ سره پات شي د شرق ملمه خبرونه ده د شرق ملمه ځنګړې ملمه د شرق په دوستانو به هم خراغلاس لکه څنګه چې په هیګي او ګوري چې دې ونی د شرق ملمه په خبرونه کې زموږ سره ګډون لري محترم ثابت امیر محمد د ولایتي شورا غړی یعنی د ننګرهار ولایت د ولایت شورا غړی موږ سره په سټوډیو کې ګډون لري حاجی صاحب تاسو د شرق ملمه په سټوډیو کې او په خبرونه کې خلګلاست وي بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون کارکونکو د ننګرهار ولسونو او لیدونکو ټول نو مخکې زمال طرفه د نبی علی سلام تلپاتې او نه هېریدونکې تحفه قبول کړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډیر زه تمنه کوم دا چې تاسو د شرق ملمه خبرونه ترغلی استي یو ځل بیا تاسو خرغلستو یو ډیر مننه کوم تاسو نه لکه څنګه چې تاسو پیږی په خبرونه کې مونږه مختلف با مختلف برخې لرو راځو په خبرونه کې تاسو د کوچنیوال څخه پیل کوو په خبرونه باندې د کوچنیوال نه تر دې مو پر د چا د خوانه تشویق شوی استي د چا تشویق او د چا حمایت در سره وشته تاسو د موقف او د مقام ته رسیدلی استي بسم الله الرحمن الرحیم ټول مخ کې شه من چې تشویق شو یاست یا کوم وخت کې مثال هغه وخت کې مثال سہولت د علم هم دومره نه وو مکتوبونه هم دومره نه وو خو هغه وخت کې زه مثال ما دومره وکول شو چې زه خپل بدون د فاميلي د مشورې نه لاړم هغه وخت کې ما خپل مکتب کې ځان داخل کا هغه وخت کې زمونږ په درنور و ولسوالي نه وو هغه وخت کې درنور زمونږ علاقه داری و البته یو ابتدايه موجوده و چې د درنو د ابتدايه په نامه مشهور و ده البته لالم تقریبا یو درو درسو سره سلو ختم کال کې مثال البته ما یعنی تاسو تاسو هدف درې چې د ژوند د شروع څخه تر دې پوري تاسو هر فعالیت چې کوي تاسو خپل خو خوي او حمایت شو د شاز سرنو د کورنۍ د مورپلار چون خلقو پیسې ورکولې هغه ما الکان چې مکتبو ته داخله دي خپل ځامنې د مکتب دومره خلق د تعلیم نه لري پاتې وو نو ما وکولې شو چې خپل لالم مکتب کې نزان داخل کا او خپل تحصیل ته دوام ورک نو کوم وخت کې چې زه به د هغه خلاص لو مچون د 51 درو 350 سم کال کې در نور کوم وخت کې چې شپږم سنف ته ورسېدلم زمون خوشبختانه زمون ابتدای و چې پګم نو چې خلاصوم عمره کال متواتر زمنګ د درنور ابتدايا خوانځه په متوسطه باندې بدل شو بله چې درې کال مې نور تاثیر وکړ په دې جریان کې چې نه هم نه خلاصېدل عمره کال خوشبختانه زمنګ د درنور متوسطه په لسه باندې بدل شو چې کوم وخت کې لسه نه خلاصولم به وزګارو ما غنه وستا انقلاب راغی در 1915 کال نو په دې اساس کې د عسکري د مکلفیت دورې ته لاړم بله چې حالت کوم وخت کې لاړم کابل ته کابل نه به مونږ کټواسته معرفي شروع کټواسته چې لاړم حالت زمونږ یو قومندان غوندو د مامه جان خان په نوم بله هغه ویل چې چون زمونږ مملکت د ضرورت لري چې تاسو غو نه باسواد خلک باید اردو ته لاړ شي او حالت باید اردو کې درس وي نو مونږ به اردو ته معرفي کوو هغه بله بله منه کوم د ژوند د ترټولو ښه خاطره دې کومه ده ټولخه خاطره زما دا ده چې کوم وخت کې چې موږ روسان افغانستان ته راغلل موږ په ډیر دغه بایوسي سره افغانستان نه موږ وتلو او ماجریدلو خه خاطره زما دا و چې کوم وخت کې روسانو ماته خوړه موږ ډیر په خوشاله او په ډیر
خوشحالی سره بیرته چې وطن ته وګرځولو دا ټول نه زمون خه خاطر مونږ خدا وطن دې پر پریکنو چې مونږ به بیرته راځو او روسان به ناکامی کې زمون ټول نه خاطر دا چې روسان په افغانستان کې ناکام شو او مونږ د مهاجرت د دوره پات ورسېدل بیرته افغانستان ته. بله حاجی صاحب، لکه څنګه چې مونږ پوهیږو تاسو اوس مهال هم د درنور پورټل کې ژوند کوي، همدارنګه دغه تر څنګ په خار کې ژوند کوي. به هم دا یو شخصي پوښتنه ده، ستاسو د ذوق پاک له پوښتنه ده، کوم ډول ژوند تاسو خوښوئ؟ خارج ژوند خوښوئ، کنا کلی ولې ژوند خوښوئ؟ زراعت او مالداری او دغه سانو سره من ډیره مینه ده، او ښه آب و هوا سره من مینه ده، نو ښه آب و هوا او ښه ژوند په اطراف کې. بله ډیر مننه کوم. د ښوونځي د وختونو څخه یادونه کوو. په ښوونځي کې کله چې تاسو لومړی ځل لپاره لاړئ، هلته هغه احساسات موږ ته بیان کړي چې د ملګرو سره یو ځای وي، د همصنفیانو سره یو ځای وي، د نورو زده کوونکو سره کله چې تاسو یو ځای وي په یو ټولګي کې، ستاسو احساسات څه هغه وخت کې څه فکر مو کوو؟ احساسات زموږ دا وو چې مثال هر وخت کې علم ښه دی. مثال موږ هغه وخت یعنی هغه د کوچنیوالي نه تاسو کوچنیوالي سره د علم سره مینه لرله، او هم په جومات کې درس ویلو، هم مکتب کې تللو. په کوم په ښوونځي کې د کوم ډول مضامین سره علاقه وه؟ علاقه زما خو د ټولو نه د تاریخ مضامینو سره وه. خو چې تاریخ مې لوسته، چې ټول کوم وخت کې مې تاریخ مطالعه کوه، په افغانستان کې چې کوم کارونه تیر شوي وو، چې هره خاتمه سرته رسېدل په جبر او ظلم سره تېرېدل، نو په دې وخت کې نو تاریخ مې ډېر مطالعه کوه. بله، او په استادانو کې کوم استاد ډېر زیات خوښېد؟ او داسې کوم استاد اوس هم شته چې تاسو اوس مالاغي سره کله کله مخامخ کېږي، یا هغه اوس هم وجود لري او دغه څخه تاسو یادونه کوي، یا دغه سره ارتباطات لري تاسو؟ او استادان خو ډېر استادان زمونږ فوت شوي دي. هغه د جملې نو استاد عبدالرحمن په نوم یادېږي، دلته اوس په قصبه کې ژوند کوي. هغه یو ډېر حلیم او اوس هم ژوندی دی، اوس هم فعلاً لپاره معلم دی. یعنی ستاسو معلم وو؟ او هغه وخت کې معلم په درنور کې. ها ډېر ښه. کله کله داسې احساس مو کوو لکه ابتدایي مرحله کې خو معمولا ماشومان په دې نه پوهېږي چې هغوی څه کوي، او تصامیم هم نشي نیولی هغوی، او هغوی نشي کولی چې د یک لفکر وګورئ چې پر اساس کې زبېت کوم اهداف ته ورسېږم، کوم کارونه وکم، او څنګه فعالیت وکم. اما کله چې تاسو په ثانوي دوره کې وئ، همدارنګه کله چې د فراغت مرحله ته ورسېږئ، تاسو د ښوونځي څخه، آیا داسې فکر مو کوئ چې پر اتلونګي کې پاینده کې تاسو نو یو وکیل جوړ شي، د ولس نمائندګي وکوي، او په ټولنه کې یو مطرح سیره به اوسئ؟ دا ټول د الله کارونه دي. خو زمونږ دغه علاقه و چې مثال مونږ علم سرته ورسو، علم چې سرته ورسول، مثال هغه وخت زمان مثال په دولتي چوکاټ کې باید یو دنده ولرو، مونږ وکول شو چې خلکو ته خدمت وکړو. بله ډیر زه ته مننه کوم. قدرمن دلونکو، د شرق ملما د خبرونه درنو مینوالو، یو لنډه د ملرو د مصر سره د وکیل صاحب پاک لایو نظر ګورو، ورو به هم زموږ سره پات شي د شرق ملما خبرونه ده. ځنګړې ملما د شرق په استودیو کې جمعه د شپې 8 بجې او 30 دقیقې. ضابط امیر احمد واقعا زمونږ د شورا غړی دی، موږ ټول ورته احترام لرو، ځکه چې یو خو په عمر کې موږ نه مشر دی، او بل مخ کې ویل شي د کارونو په سیده، او یو څه احساساتي دی. دا خبره بیا د ګرام احساساتي په دی چې یو څوک دلته راشي ورته د درد نه هغه سړی پاسې کې، او موږ اجرایي قوه نه یو، زموږ په لاس کې اجرایي کارونه نه دي. نو وایي چې والی پسې ځو، د خواندان امنی پسې ځو، دا خلک ولې کار نه کوي؟ موږ باید پښتنه وکړو، راکشې کړو، باید د هده پورې اگر چې هغه زموږ په قانون کې نشته، نو دا کارونه ټول د درد نه کیږي. ځکه سړی چې ولس ته درد لري، یا پوهېږي چې زما د خلکو رایه را کړې ده، ما باندې اعتماد کړی ده، ورته اوس هر شي نه باید تیر شم، خپل د وینې نه باید تیر شم، دوی ته منډه تړو. واقعا قابل قدر دی، د کارونه موږ ستایو. زه خپله خو چې ګورم، واقعا په هر ولسوالۍ کې په هر ځای کې د منډه وهلې ده، او موږ ورته ډېر زیات احترام لرو. د شرق میلمه، ځنګړی میلمه د شرق په دوستانه به هم فراغ لسته د شرق میلمه خبرونه په خبرونه کې زموږ سره ګډون لري محترم ضابط امیر محمد درنوري، د ننګرهار ولایت د ولایت شورا غړی. حاجی صاحب، د دې دندې څخه وړاندې تاسو په کومو چارو باندې بوخت وئ؟ د وکالت د دندې نه وړاندې تاسو په کومو چارو باندې بوخت وئ؟ په قومونو کې ولسونو کې اتفاق مې خوښې ده. بله، زیاته زما پاملرنه هغه ستونزو ته و چې دوه قومونه یا دوه کورنۍ به سره وران وو یا به دښمني وو. نو زیات ما کوشش کوو چې هغه ستونزې پای ته ورسوم، او هغه په یو ټغر کې نوم د ټولو نه مخکې قومي مشرتوب کې زما دغه دنده وه. قومي مشر ځینې قومي مشران دي چې اوس مهال داسې فیصلې هغوی کوي چې هغه د شریعت او همدارنګه د قانون خلاف فیصلې وي، لکه په بدو ورکول، همدارنګه د ځینې کشالو هوارول، لکه ورور قتل کوي
او دغه په مقابل کې دغه کورونې څخه یو د لکسرنګ چې موږ په ټولنه کې دغه رواج لرو خور په بدو کې زی دغه سم مسائل تاسو په درنور کې لری دغه سم مسائل کله کله مخامخ کېږي ور سره دغه سم مسائل مسائل سره تاسو مخامخ شي ډیر ډیر مخامخ شوی ما هو خطا چون د انساني کرامت ته ډیر احترام لرم چې د یو انسان په بدل کې بل انسان و نه زوريږي نو دا د ماده کوچنیوالی نه یو خاصه و نو دغه کوم وخت کې چې د بدو یاد دغه شانو سره مخامخ شم اول خو وسته مشوي هغه بد ورکولونه مې خل خلاص کړی او کو وخت شوی نو د هغه جرګنه چې شوم زه وتلی یم د هغې بهترین مثال د تاسې ته درکولی شوم زمونږ خو دا رواج دی چې کونډه چې اوشي خپل لیوره ته په نکاح کوي اوس یوره چې کور ته داخل شوم ګورم چې هغه ښځه ما د ولوکه کلیواله خو زمونږ د ستر مسله زمونږ کور ته نه وه راغلی ما نه پېژندله چې کور ته نه ننوتلم یو ښځه د راغلم ګورم چې قرآن شریف یې غېږ کې نیولی او د سترګو نه اوښکې تویږي وای ما خپل لیور په نکاح اخلي ما ویل خوري خاطر جمع اوسه همدې قرآن باندې زه لاس اکدم که زه ژوند نه یم ستا لیور به په نکاح وانخلي زه تر ستا د مرګه پورې ستا د حق حقوقو نه دفاع کوم خو داسې یو ورځ وه چې زه وغوښتلم شم ګورم چې د کلیوال یو شل پنځه کسه ناست دي چې د هغې ښځې نکاح د خپل لیور سره وتړي ما ویل خبره څه ده هغه ویلې چې خبره دغه ده چې دغه ښځې نکاح د هغې سره تړي کېږي ما ویل زه د هغې خبرې مخالف یم که څوک نکاح تړي نه مسؤلیت په غاړه اخلي زه خپل شخصا دغه مجلس ته وځم هغه و چې هغه ښځه نن هم هغه د لیور نه پاتې شو هغه نکاح ما خراب کړه دې دپاره چې د هغې ښځې هغه حقوق هغه حقوق د خپل لاندې شي نو ما دغه مجلس نه ځان ویستل او ما خدای سره ته وکړل یعنی سسپند یو قومي مشر باید کوم ډول عمل ترسره کړي ستاسو په نظر آیا د شریعت او د قانون خلاف عمل ترسره کړي کنه په شریعت او په قانون باندې عمل وکړي زمون شریعت ځینې قوم مشران منګلرو وسم په ټولنه کې په کلیو باندې کې چاغوي فعالیت کوي داسې فعالیت کوي چې حکم په شریعت کې نیوي او په اسلام کې هم نیوي مګر دوی د شخړو د منځ وړلو خاطر او د ځین د کشرو د هوارولو په خاطر باندې چې دوه کورنۍ ترمنځ تفاهم وشي داسې عمل ترسره کوي د دې مسؤلیت بس چا په غاړه وي د دې مسؤلیت اول خو هغه قومي مشر نه زما خواست دغه دی چې دغه سي عملونه چې د یو انسان په بدل کې بل انسان ژوند تباه کیږي د دغه نه خودداري وکړي زما چې کوم کړوړه دي یعنی بشر حقوق او یوناما کې جو بشر حقوق دي زما کړوړه دغه د حقوق بشر په سلسله کې زما ټول اعمال هغه ته معلوم دي ما خدای سره تعهد کړی او وسم تعهد کوم چې دغه سي کارونه کې نه کار اجرات کوم او نه مې کړی دي ان شاء الله خبره دغه چې هغه څوک چې مثال دغه سي کارونه کوي دغه د بد ور کول نه یا د یو انسان د بل ضرر نه بچولو په خاطر په دغه حالې درې و کې او دغه چې په بدو کې څوک بل خزه ور کوي دغه نه د خودداري و کې ځکه د یو انسان حقوق پایمالي یا ام د شر نه خلاف دي ام دغه کوم رواجونه چې موږ په پاتې دي د غیر شرعي رواجونه دي د غیر شرعي رواجونه باید مخه باید ونیسي د ولور اخیستلو رواج تاسو لري په درنور کې ولور اخیستلو رواج موږ یو درنور نه حق لري دي نه حق لري کې مختلف رواجونه دي بله یعنی په هر کلی کې بیل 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 رواج دي زمونږ د خلشي او عملی رواجونو مثال مخکې اغسل مثال خپل دود دستور په اندازا مثال اغسل خو دغه منطقو کې اوس اغه ورور چې اغسل یعنی سلو کې نشم ویلو په سلو کې 15% اوس یعنی چې خور و لور څوک ورکوي اوس پیسې یعنی ناخلي زمونږ د یو بله قریه د وایګل په نوم هغه وخت کې هغوی چې اغسل هغه یعنی اوس هم څلور زره کالداري یا څلور زره افغانۍ اخلي هغه هم د مجلس د محافل په خاطر نور هغوی کې دغه نشته زمونږ یو بل قریه د شیمل په نوم هلته تقریبا سلوي غواګانې اخلي په ورور کې سلوي غواګانې اخلي مثال چې یو لور بل چاته ورکوي سلوي غواګانې هغوی کې یو شل باید لنګې وسي او شل باید وچ وسي نو داسې رواجونه موږ لرو خو اوس دغه رواجونو کوشش کوو چې دغه رواجونو د منځه ویسو ډېره مننه کوم تاسو یو وکیل البته یو حقیقي او ښه وکیل ارزښت په ټولنه کې څرنګه بیانوي یو وکیل ټولنې ته کوم کوم فعالیتونه کولی شي او څه کولی شي ټولنې ته وکیل که واقعا وکالت وسي او وکیل وسي که یو وکیل کارونه وکړي زه وایم چې په هغه ټولنه کې نه به فسق وي نه به فساد وي نه به غدر وي نه به قتل وي
او قانون به حاکم وي د خلکو خدمت به وي د خلکو مینه او محبت به وي خو بدبختانه دا اوسنی وکیلان چې په هر ساحه کې ګورم که په پارلمان کې ګورم که په ولایتي شوراګانو کې ګورم هغه مسؤلیتونه چې مثال دولت او قانون ورته ورکړي دي خپل مسؤلیتونو ته ډېر زیات وکیلان زیر شوي نه دي د هغو نه زما خواست دغه دی چې خپل مسؤلیتونو ته زیر شي چې آینده زموږ دغه وکیلان چې راځي او یا دوی پاتې کېږي باید د ولس خدمت وکړي او آینده خپل مسؤلیت رفع کړي ده. بله، د کومو موخو پر اساس تاسو وغوښتل چې تاسو په آینده کې یو وکیل اوسئ او ولسي نماینده اوسئ؟ تاسو د کومو موخو په اساس باندې او د کومو ځانګړتیاو په اساس باندې؟ من دغه دندې په اساس باندې چې اولا زموږ باید دا یو پروګرام وي چې یو کورنۍ کې مشکلات پیدا کېږي موږ د یو وکیل په صفت باید لاړ شو هغه د کورنۍ مشکلات ختم کړو. که د دوو وکیلو په منځ کې کوم مشکلات پیدا کېږي موږ باید لاړ شو د هغو په منځ کې وګرځو هغه مشکلات ختم کړو. مثال داسې ډېر ناخولې شته چې مثال ولس لپاره مثال پیدا کېږي په وخت زمان وکیل رسیدګي وکړی شي. زه مثال نور ته نه وایم، شخصا درې څلور مظاهرو کې چې هغه مظاهرو کې ما ګډون کړی دی چې مثال که زه نه وای نو کېدای شي چې په سلګونو خلک په تلفات رسېدلی وای. د هغو مخنیوی ما کړی، هغه خلک مثال مرګ د قتل او د تشنج نه مې بچ کړي. مثال د وایګل مسله چې درې سو ستاسو هدف دا و چې تاسو ټولنیز خدمتونه ترسره کړئ. ټولنیز خدمتونه او زیات باید د قانون د حاکمیت لپاره کار وکړو او انساني کرامت د انساني کرامت باید په ځای پاتې شي، ولو که په هر کچه وي، په ټیټه کچه وي او که په جګه کچه وي. د کومو مودې څخه تاسو چې په وکالت باندې بوخت یاستئ کوم کوم فعالیتونه دي کړي؟ هغه عمده فعالیتونه په هکله موږ ته یادونه وکړئ. تاسو مخکې د مظاهراتو څخه یادونه وکړه چې په مظاهراتو کې دې ګډون کړی او ځینې د ناوړو پېښو مخنیوی دې کړی، خو بیا هم دغه تر څنګ نور کوم کوم فعالیتونه دې کړي ټولنې ته؟ فعالیتونه اول فعالیت هم دا کړی چې زه په یو د درنور په ساحه کې نه وم، زه په یو بل د خیوي په ولسوالۍ کې ناست وم چای مې څکل چې ما ته د ولسوالۍ لخوا زنګ راغی چې وکیل صاحب په پنځه دقو کې ورسېدلی خطر خواه که ونه رسېدلی دغه د دوو ولسونو په منځ کې نښته کېږي او ډېره طبعي منځ ته راځي. نو که رانغلی دا طبعي منځ ته راځي، هغه وم چې چایو ګلاس مې په ځای پرېښوده او په حرکت مې وکړو چې هغه منطقې ته ورسېد. د دوو ولسونو یعنې د سوتن د کلي او د شوګالۍ د کلي په منځ کې کوم شخړه رامنځته شوې وه، نو خلک نږدې شوي وو چې دغه کورونو ته ننوځي او د ډزو مسله شروع شي. حتی اول ما وکولی شو چې دا خلک لږ بیل کړم چې بیا اندازه مې وکتله چې بیا هم نه کېږي. ما قرآن عظیم شان را واخیسته بسل په سر مې کېښوده، دواړو ولسونو ته مې ونیول چې د خدای پیغمبر روی وګورئ، دغه د قرآن روی وګورئ. دا ما وکولی شو چې دا ولسونه سره جدا کړم او د هغو په منځ کې سوله راوړم. که هغه وخت زه رسېدلی نه وای نو کېدای شو چې کورونه هم چور شوی وای، هغه دښمني به اوسو پورې دوامداره وای. ما اوله لاسته راوړنه دا د شوکالۍ او د ستن په منځ وکړي چې کومه لانجه وه دغه وه. بله زما د شمال په منطقه کې دوه قومونو په منځ کې هم دوی غرونه نیولي وو. یعنې ستاسو هدف دا دی چې تاسو د قومي شخړو مخنیوی کوئ؟ همیشه تل همیشه کوشش کوم. دغې تر څنګ نور کومې چارې باید یو وکیل ترسره کړي؟ د یو وکیل وظایف څه دي؟ وکیل وظایف دغه دي چې وکیل باید د ولس او د دولت په منځ کې د پل حیثیت ولري. د ولس ستونزې باید دولت ته ورسوي، د دولت څه مشکلات که د ولس سره پیدا کېږي هغه حل او فصل کړي. نو موږ د مثال د مکتب مشکلات وي، د سړک مشکلات وي، مثال نور مشکلات وي، باید دغه مشکلاتو ته باید زیاته توجه. درنولینکو قدرمندو مینوالو، د شرق میلمه د خبرونې خوږو لیدونکو، یوه لنډه دمه لرو. دمې سره سره به د وکیل صاحب په هکله یو نظر وګورو واورو، بیا هم زموږ سره پاتې شئ. د شرق میلمه خبرونه ده. د شرق میلمه ځانګړی میلمه د شرق په بسم الله الرحمن الرحیم. خپل شخصا د زابیس و امیر محمد خان درې نورې چې زموږ سره ولایتي شورا کې غړی دی، دا یو فعال
برجسته د ولسونو سره همیشه د پاره پاړیګو کې د ولسونو سره نږدې همیشه د خلکو د جرګو مرکو کې د اشتراک کوي یو فال غلی دی او خپل د سلوک د اخلاق د رویه د خپل ملګرو سره د خویانو سره د وکیلانو سره دا د سیدی لکه سړی چې د فامیل سره ژوند کوي همیشه خنداور همیشه خوشحال طبیعت همیشه د ټولو سره پښتنه کول اجتماعي ژوند ډیر ښه دی او د خلکو سره اړیکې ډیرې ښې دي او د دولت او د خلکو په منځ کې دی دا بیچاره چې تاسو وګورئ سبایي چیرې شي د غزوی وسره یو موټر لري د خپل امکاناتو باندې په نوم څوک چل درازي همیشه د تاکید وي چې باید وکیلان ټول حاضري ورکړي وکیلان باید په ولایتي شورا کې حاضر اوسي د خلکو ستونزو ته باید موږ مثبت جواب ورکړو یعنی دا شپه ورځ په منډه کې دی او د ده د کړنو نه د ده د موجودیت نه موږ راضي یو په ولایتي شورا کې زموږ یو غښتلی او فعال وکیل دی. بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې تاسو د جاوید صاحب امیر محمد خان په ارتباط ما څخه وپوښتل نو جاوید صاحب واقعا یو هوښیار وکیل دی او تل د خلکو په خدمت کې لګیا دی هلې ځلې کوي او د خلکو کارونه مقاماتو ته رسوي څنګه چې وظیفه دی په ښه میړانه ترسره کوي. د شرق میلمه ځانګړې میلمه د شرق په بیا هم خرغ لاس قدرمن دلینکو د شرق میلمه خبرونه په خبرونه کې زموږ سرګرون لري محترم جاوید امیر محمد درنوري د ننګرهار ولایت د ولایت شورا غړی وکیل صاحب اوس مهال د ولایت شورا وکیلان د کوم ډول ستونزو سره ډیر زیات لاس او ګریوان دي تاسو ستونزې لرئ چې کوم ستونزو سره مخامخ یاستئ؟ موږ ستونزې کا سار نه لګیا شو بیګا پورې زموږ ستونزې نه خلاصېږي ځکه چې مثال ولس خواستې ډېرې دي او په دولت او په دولتي دوایرو کې قانون حاکم نه دی نو په دغه اساس د وکیلانو ستونزې اندازې نه زیاتې دي. بله کوم اهداف د پاره تاسو راغلي وئ دلته یا د ژوند تر ټولو پیاوړی هدف مو څه خپل هدف ته رسېدلی اصلي اوس مال تاسو ستاسو هدف چې دی آیا اوس هم پرې کار کوئ لګیا سئ کار کوئ کنه خپل هغه هدف چې ستاسو دا کوم اهداف د پاره چې زه ولایتي شورا ته چې کوم وخت کې وهڅول شم د چون ما قومي مشرتوب کې هلی ځلې کړی وو د ولس لخوا وهڅول شم چې تون دلدم خدمت کوي باید هلته تلاړ شي چې موږ ته دین هم ډېر خدمت وکړي خو متاسفانه هغه اهداف چې زما په زړه کې وو هغه نیمګړي پاتې دي هغه سرته نه دي رسېدلي علت یې دغه دی مثال ما غوښتل چې زه په ولایت وکیل شم نو موږ وکولای شو چې مثال د فساد مخه د ظلم مخه د ناقانونی مخه موږ وکولای شو خو چون په دغه جامعه کې پاکي نه ناپاکي ډېره ده په یو ګل یا په پنځو دوه ګلونو باندې نه پسرلی کېږي نو په دې اساس باندې موږ هغه اهداف چې لرل په هغه اهدافو کې پاتې اوس مهال په ولایتي شورا کې د وکیلانو تعداد څو ته رسېږي د غړو د ولایت شورا د غړو تعداد څو ته رسېږي؟ د غنو لس کسان روزمره دوی خپل دنو ته راځي فعالیت کوي ټولنې ته کار کوي که دغه نولس کسان واقعا دوی ریشي خپل حاضري ته دوامداره نور کارونه پرېږدي دوامداره کښېني په یو ټغر باندې کښېني زه فکر کوم چې د ننګرهار هغه ستونزې چې ولس یې لري یا دولت یې لري په ګډه کښېني زه فکر کوم چې ډېر کم به شي او خو هغه حاضري چې مثال لازمه ده موږ زموږ وکیلانو نه ورکوي. لکه څنګه چې تاسو د سیاسي چارو شلونکي هم یاستئ راځو د سولې په هکله یو لنډ بحث کوو چې سوله په خپله څرنګه راتلی شي زموږ هېواد ته همدارنګه څو پړاوونه لري سوله ستاسو پند د سولې پړاوونه څو دي او همدارنګه څرنګه کولی شو موږ یو سولیزه ټولنه ولرو؟ سوله هغه وخت کې راتلی شي چې دا سازشي حکومتونه د منځه لاړ شي او ولسي حکومتونه منځ ته راشي چې د خلکو په خوښه او د خلکو په همکارۍ او هغه خارجي لاسونه یا خارجي هیوادونه چې په افغانستان کې د خپل ګټو دپاره بعضي کارونه کوي د هغو مخنیوی وشي هغه ګاونډي هیوادونه چې زموږ په مملکت کې د آرامۍ د منحلولو په خاطر کارونه کوي د هغوی لاس د لنډ شي او په افغانستان کې افغانان افغاني شموله کښېني خپل سوله راتلی شي دومره عسکر دومره مثال پخواني عسکرو قدر ته موږ اوس رینجرې لرو خو متاسفانه خارجي لاسونه موږ کې کار کوي موږ خپل امنیت ته نه پرېږدي نو په دې هغه وخت کې دا راتللی شي چې خارجي لاسونه د افغانستان
د خلکو نه قطع شي افغانستان او خپل افغان شموله د امنیت لحاظه در نور ولسوالۍ ته څرنګه زه داسې فکر کوم چې په ټول افغانستان کې اولین ولسوالۍ د درنور ولسوالۍ ده چې اوس پورې نه مؤسسات نه دولتي چارواکي نه بل څوک نه بل څوک مثال اوس پورې نه چا وهلي او نه چا رټلي خو بعضې پېښې کېږي په هغه بعضې پېښو کې مثال د دولتي چارواکو یا زوروالی یا د زورواکو د تاثیر لاندې راتللو په اندازه باندې مثال بې قانوني بعضې وختو کې کېږي هغه د دولت کوم قانون چې دی مثال جنایی وي که افتتاح مسله وي که بله مسله وي یا حقوقي مسله وي هغه سرته نه رسېږي نور امنیتي مسایل انشاءالله سل په سلو کې څنګه په درنور کې واقع د سوله ییزه نظام رامنځته شوی ده او د درنور خلک تل په دې هڅه کوي چې هلته سوله وسي د دې انګېزه او علت څه ده انګېزه دغه ده چې مثال تاسې ته بهتره معلومه ده کوم وخت کې چې په افغانستان کې القاعده یا طالبان مسلط وو اولین ننګرهار په سطح اولین ولسوالي چې د درنور ولسوالي د دغه خلکو په مقابل کې مثال ودرېد او قیام یې وکړو نو د درنور خلک صلح دوسته خلک دي امن پسند خلک دي دا امنیت نو ولس راوړی دی نه حساب نه حکومت راوړی نه حساب ځواکونه راوړی دا امنیت ولسونو خپله راوړی دی ولس د یو بل سره همکار دي دوی پوهېږي چې موږ وکولی شو که زمونږ امنیت خرابېږي موږ د شپې خوب نه شو کولی در به دره کېږو زمونږ ژوند خرابېږي تاسې اوس کولی شئ اوس چې وګورئ موږ تقریبا د درنور د ولسوالۍ په سطحه 8000 نه تر 9000 پورې ملي پولیس ملي اردو نظم عامه امنیت ملي کې موږ پیلم دپاره عسکر لرو خو متاسفانه عسکر لرو خو د علم د نگاهنه زمونږ درنور ډېر وروسته پاتې دی او یو بل ارمان مې دغه دی چې زمونږ درنور وکولی شو چې د علم د نگاهنه لکه اوس په عسکر کې امنیت کې حالې ځلې کوو باید دغسې په علم کې د نورو ولسوالیو یا نورو قومونو سره باید موږ همسیال او همتنګ ډېر زیاته منه کوم زمونږ د خپرونې وروستۍ شېبې دوستانو او په دې وروستۍ شېبې کې د شرط میلمه د خپرونې د خاطراتو د کتابچې وخت رسېدلی د وکیل صاحب یوه لیکنه اخلو د خپرونې پاک د دې نظر اخلو وګورئ یو واورئ چې وکیل صاحب زموږ د خپرونې پاک له څه نظر لري وکیل صاحب تاسو مهرباني وکړئ یوه لیکنه زموږ د خپرونې پاک له وکړئ او خپل مکمل ادرس د تلیفون شمیره هم او د امضا سره سره ځای پر ځای کړئ مهرباني وکړئ صاحب خوشحاله اوسئ ډېره مننه ستاسو وروستی پیغام اخلو وکیل صاحب ستاسو وروستی پیغام اخلو درنو هیوادوالو ته ولسونو ته څه پیغام لري ټول افغانستان خصوصا د ننګرهار ولسونو ته زما پیغام دغه دی چې نور د سولې لارو خپله کړي دغه د جنګ او د دغه بدبختیو نه لاس واخلي او دغه مثال خارجي او داخلي چې زمونږ په ملک کې د امنیت د خرابۍ لپاره زمونږ د ملک د ګډوډۍ لپاره کار کوي نور د دغو نه لاس واخلي او د ټوپک نه لاس په سر شي خپل بچو ته مکتب وښیي کتاب وښیي قلم وښیي پوهنتون وښیي دغه کارونو ته مخه وکړو آخر کې په دې بیت باندې زه خپل پر خبرو ته پاټکه اکدم وی علمي زیب او زینت د هر انسان ته او جهالت دوی مصیبت د هر انسان بله ډیر زه ته منه کوم د شرط ملما د خبرونه درنولو لونکو خوګو مینوالو زمونږ خبرونه نن د پاتې رسیدي تاسو منه کوم هم درنګ خپل ټول کری ټیم منه کوم فرید الله فرید احمد قادری منه کوم صدر خان منه کوم چې د تخنیک برخه فعالیت کوي هم درنګ ټول کارکونکو منه کوم د حاجی صاحب منه کوم دوستانو کچیر تاسو زمونږ د خبرونه پاکل سره نظر لري او یا هم کچیر غوړی چې په خبرونه کې زموږ سره ګډونول شي زموږ د خبرونه د اړیکې شمیرې تاسو د تلویزیون په سکرین باندې راځي کول شي زموږ سره اړیکې ټینګې کړئ موږ تاسو د مثبت نظریاتو په تمه یو همدارنګ اوس موږ ته اجازه راکړئ تربیه چې یو ځل بیا زفرات صافی سره د خپل ټول کری ټیم همدارنګ د هیواد یو بل سری سره تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم تاسو په لوی لاس پرم هر چې تاسو خوشاله او سوکاله ژوند ولرئ تلا پامن د شرق میلمه ځانګړې میلمه د شرق پس